د فضائل رمضان د درېیمې برخې مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وړاندې کوم. د عبدالله بن بشر څخه روایت دی، هغه د زهري څخه روایت ذکر کړی دی چې وایي تسبیحة فی رمضان، یو وار سبحان الله په رمضان کې ویل د افضله ده تر 1000 واره سبحان الله په نور میاشتو کې. دغه رنګه هر هغه ذکر چې انسان په رمضان په میاشت کې وکړي، د روژې په میاشت کې الله جل جلاله بیا په مقابل او په بدل کې د 1000 تسبیحات یا د 1000 اذکارو ثواب ورکوي. که سړی یو وار لا اله الا الله ووایي او په بله میاشت کې 1000 واره ووایي، د روژې په میاشت کې یو وار ووایي، دا په ثواب کې او هلته په اجر کې سره برابریږي. او دغه رنګه د راشد بن سعد رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې تاسې په رمضان په میاشت کې د روژې په میاشت کې پراخوالی په نفقه کې کوئ، پر خپل اهل پر کور باندې هم پراخي جوړوئ، په نورو مؤمنانو باندې هم پراخي جوړوئ، د نورو مؤمنانو غم خورئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي فإن نفقة فيه په تحقیق سره نفقه پر اولاد باندې پراخول، اولاد ته نفقه ورکول، بل مؤمن ته روژه مات ورکول. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي دا دومره ثواب لري لکه په جهاد کې چې یو څوک پیسې او نفقه مصرف کړي. هیڅ وخت خیرات کول د جهاد په لار کې پیسې مصرفول د هغه سره معادل او برابر نه جوړیږي ما سوا د رمضان د میاشتې. د روژې په میاشت کې چې څوک خیر و خیرات کوي، هغه به د جهاد فی سبیل الله د مصرف کولو په ثواب کې برابر شي. او دغه رنګه د قیس بن خالد جهني څخه روایت دی چې مؤمن روژه ونیسي، دغه د مؤمن روژه په ورځ د قیامت په یو اریاز کې راسي من نور، د نور اریاز وي، په جنت کې یو اریاز وي، هغه د رڼا اریاز وي. په دنیا کې خو چې اریاز راسي د لمر رڼا ختمه کې داسې تاریکه جوړه شي، خو په جنت کې چې کومې اریاز دي هغه د رڼا وي. نو په دغه اریاز کې به قصر من در، یو بنګله به وي د ملغلرو څخه به جوړه وي، له 70,000 باب، دغه بنګلې لره به 80,000 دروازې وي، من یاقوتة حمراء، د سرو یاقوتو څخه به وي. هغه بنګلې بیا داسې نه دي چې صرف خونې دي، صرف چار دیوالۍ دي، بلکې په هغه بنګله کې به حورې وي، په هغه بنګله کې به د جنت هغه نعمتونه وي چې انسان په دنیا کې نه تصور کولی شي او نه انسان د هغه فکر کولی شي. او دغه رنګه عبدالرحمن بن صالح یو روایت ذکر کوي، وایي که چا د رمضان د میاشتې روژه ونیوله ثم مات من عامه، بیا په دغه کال کې مړ شو، دغه مؤمن به جنت ته داخل شي. الله جل جلاله دې زموږ روژې د الله د رضا دپاره وګرځوي. الله دې هغه توفیق راکړي چې الله جل جلاله عبادت په صحیح طریقه باندې وکړو. هغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت دی کوم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي روژه ماته کړله، بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ویل تنده ورکه شوله، رګونه ډک شول، اجر به الله جل جلاله روژتي ته ورکړي. الله جل جلاله څوک دغه یې نه پرېږدي، اجر ورکوي. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم څخه روایت ابو هریره مبارک وایي زما امت به همیشه په خیر کې وي که دوی د رمضان میاشت روژه نیوله او د هغې احترام یې وساتي.
او که دوی د رمضان میاشت ضایع کړله نو بیا به دوی د هلاکت سره مخامخ سي. من عمل سوءا او زنا او سرقه، که چا په دغه میاشت کې غلا وکوله، بد عمل یې وکړي، زنا یې وکوله، د ده څخه روژه الله نه قبلوي او د الله لعنت ورباندې وي او د ملائکو لعنت ورباندې وي تر آینده کاله پورې. فإن مات قبل شهر رمضان، که مخکې تر روژې مړ سو، دغه راتلونکي کال روژه تر هغې مخکې مړ سو، زیری ملائکې د دوژخ ورکړي، دغه انسان ته زیری د دوژخ ورکړي چې ته دوژخي یې، د رمضان په میاشت کې د معصیت او نافرماني وکوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فتقوا شهر رمضان، ځانونه وساتئ له معصیاتو له ګناهو څخه د رمضان په میاشت کې. فإن الحسنات تضاعف فيه، په تحقیق سره نیکۍ په دغه میاشت کې الله تاسو ته په ډېرو در بدلوي، لږ نیکۍ په ډېرو نیکۍ در بدلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک له کذلک سیئات، دغه رنګه ګناهونه هم هغه لږ ګناهونه په ډېرو در بدلوي. له بده مرغه بعضې ورونه د رمضان په میاشت کې شپه په ورکو یا په چکو یا په فلمو باندې تېره کړي، سهار ورځ په خوب باندې تېره کړي. تاسې په دې خپل ماحول په دې خپله منطقه کې بیا فکر وکړئ، د شپې به تر ډېرو دوکانونه خلاص وي، ځوانان به په کوټو کې ناست وي، هغه په فسق په فساد به اخته وي، شپه پر ځان باندې لنډوي، سهار به بیا بیده وي. د رمضان په میاشت کې ګناه کول د عظیم جرم دی، تر نورو میاشتو په دغه میاشت کې ګناه ډېر ویزر او ډېر عذاب لري. او دغه رنګه د انس بن مالک رضی څخه روایت دی، وایي لو ان الله اذن للسماوات والارض، که الله اجازه کړې وای مځکې او اسمانو ته چې دې خبرې وکړي، دی به زیری ورکړی وای هغه چا لره چې د رمضان د میاشتې روژه ونیسي بالجنت، په جنت سره. مځکو اسمانو به دا اواز کړی وای چې ای روژتي د جنت دې مبارک سه، د جنت دې مبارک سه. الله جل جلاله دې روژه زموږ د جنت سبب وګرځوي، الله دې د دوژخ څخه د نجات سبب او ذریعه وګرځوي. دغه رنګه د انس بن مالک رضی الله عنه څخه روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي تسحروا، تاسې پیشلمۍ کوئ، څوک سیمۍ ورته وایي، څوک پیشلمۍ ورته وایي. فإن فی السحور برکة، په پیشلمۍ کې برکت دی. د پیشلمۍ سنت دی، باید مؤمن پیشلمۍ وکړي. اقلا که خوراک نسي کولی، خرما وخوري، اوبه وخوري، هغه مسنون عمل لاسته راوړي. دغه رنګه د ابي سعید خدري رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مې اورېدلي دي ویل به من صام رمضان، که چا د روژې میاشت ونیوله، فعرف حدوده، د دغه میاشتې احترام یې وکړي، ګناهونه یې نه کې وکول او هغه څه یې نه وکول چې روژه په مکروه کېږي یا په فاسدېږي، د هره نوع ګناه څخه یې ځان راوکتی، کفر ما قبله، دغه د رمضان میژه دغه د رمضان روژه د تیر کال د ګناهو کفاره ده. محترمینو، موږ تاسو په ګناهو کې غرق یو، په نعمتو کې غرق یو، عبادتونه مو لږ دي. راځئ دغه د رمضان د میاشتې روژه پر ښه طریقه باندې ونیسو چې په تیر کال کې کم ګناهونه سوي هغه به الله جل جلاله رامعاف کړي. او دغه رنګه د ابوهریره او په نور څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من افطر یوما من رمضان، که چا د رمضان په میاشت کې روژه نه ونیوله، یوه روژه یې نه ونیوله، قصدن یې نه ونیوله، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ټول عمر یې روژه یې، خو لیکن د هغه مقام نسي پیدا کولی. که یوه روژه سړی قصدن وخوري، بیا ټول عمر د ده روژه وي، خو د هغې یوې روژې ځای نسي په نیولی. د عذر په وجه باندې سړی مسافر وي یا مریض وي، خو بیا الله جل جلاله راته روا کړې ده بې عذره روژه خوړل، لکه دا بعضې خلک چې خوري روژه نه نیسي. بل روایت کې راځي ابو هریره مبارک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي
من أفطر يوما من رمضان من غير مرض ولا رخصة که چا د رمضان د میاشتې روژه وخوړله قصداً مریض نه و یو بل رخصت یې نه درلوده یعنې چې مسافر وي یا بل عذر وي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ټول دهر ټوله زمانه یې روژه یي هغه مقام هغه ځای نشي په پیدا کولی علماء کرام وایي وهو محمول عند العلماء على تعظيم اسم من أفطر متعمدا لانتهاكه حرمة شهر رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث متعلق علما وایي د دې حدیث څخه دا معلومیږي چې په خوړلو کې د روژې بې عذره ډېر غټه ګناه ده ځکه د روژې د میاشتې بې احترامي دې وکوله نو محترمینو دا د برکت او د فضیلت میاشتې دي راځئ د الله بندګي کې وکړو راځي الله کې راضي کو حدیث شهر رمضان د ابن عساکر صفحه شپږ شپېته او د غرنګه فضایل رمضان د ابن ابي دنیا صفحه نمبر اته شپږ پنځوس حدیث رقم اته ویشت یوویشت پنځه ویشت اووه ویشت نهه ویشت دېرش والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته